وستو چې زه بالکل د دکان نام خلاص شوم مطلب دا زما چې چا سره ځکه چې زما کاروبار خو تباه شو مطلب دا چې اوس را سره نه پیسې شته نه را سره داسې ذریعه شته او نن سبا کرے چا نه اسوک چاله قرض ورکوي هم نه او دکانداران هم روانې ډېرې پیسې بس په دې سوچ او فکر کې ناستی وو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو روسته سمرګری گلزار علم خان د جی ٹی یو په شبان یو ځل بیا تاسو ته مخاطب شوم جنن راغما او د کس کم دی دی ما سره ولاړ دی او نن راغلی ما او دغه مینوالو ته دا سوچ هم زمونږ ویډیو ګوري دی ته د ریکوستانه دغه کوم احساس چې دغه احساس کې مونږ سره د مرګری هم موجود دی د دخلی نه دا خبرې ورو او بیا به زه تاسو سره خبرې کوم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. خیر علیکم. خیر خیر جی. ستاسو نوم؟ زما نوم پلک تاج دی او په تاج دکاندار باندې مشهور یم. جی دا مینوال دی ډیر ګوري څه احساسات دي ستاسو څه مسئله ده دغه تاسو ماته ووایئ جی. یره جی زما خو د الله احسان و د الله ډیر لاک لاک شکر زما ډیر ښکلی دکانداری چلی ده ډیر ښکلی کاروبار مو تقریبا د 27 سال نه په نزوکر کې کاروبار کومه دکان مې ډیر ښکلی و بیا اخیرې کې مطلب دا چې اوس پری تقریبا پری واته میاشت کې خدای پاک یو داسې زوال راوستو چې زه بالکل د دکان نه خلاص شوم مطلب دا زما چې چا سره کاتی ماتی پی خو نشته خو مطلب دا چې زه پکې الټا تقریبا 6 لاکه پورې قرضدار یم جی. ستاسو د ګټې وټې څوک نشته؟ یره جی زما یو زیر هغه مزوري مزوري کوي خو تاسو ته پته چې نن سبا د ګرانې دور دی او په دې ګرانې په دور کې مطلب دا چې ډیر ګران کار دی دا بچو تقریبا شپږ بلوریانې او د الله نه بغیر مې بل اسره وسیله نشته. ستاسو دغه یو زوی دی؟ زما یو زوی دی محنت مزدوري کوي او چې روړو نه هغه څه قرضدار ول ورکم او مطلب دا چې سل نیم پکې ځان ته خرچې ته پرېږدو نور قرضدار ول ورکم. جی دغه احساس تا ته ویم تاج بھائی به زه تا ته کمه کمه دغه کوم دا ویډیو کې به تاسو هم ګورئ تاج بھائی په خپه باندې معذوره هم دی دغه احساس هم دی بل وسیله هم نشته شپږ لوڼه دی یو زوی لري یو زوی نن سبا خو د دیاړې سي کله وی کله نوي نوکری هم نشته هم دغه دیاړې کوي دیاړې 2500 روپۍ د تروړې او دغه اوالي سره تا ته ویم نو د انسان هوش وړو شي چیرې داسې دی بل د تاج بھائی دا دکان هم تاسو کتی شه تاج بھائی دا دکان هم داسې خالی خالی دی نو یره چې پیسې نه نو مطلب دا سودا پس راشي وسم را مطلب دا ځینی قرضداري داسې دي چې هغه خامخا تنگول کوي خو بس الله دې ټول صبر ورکي او خدای دې ولا د همت او طاقت ورکي چې مطلب دا ما سره دونه گزارو کې ان شاء الله چې د جون په کومه موقع کې مطلب دا ما ته خدای پاک پیسې را وسی نو زه به اوسم کوشش کوم لګي لګي به خلکو لور کوم چې زما ځوی کومه مزدوري کوي ځکه چې زما کاروبار خو تباه شو مطلب دا چې اوس را سره نه پیسې شته نه را سره داسې ذریعه شته او نن سبا کرے چا نه اسوک چاله قرض ورکوي هم نه او دکانداران هم روانې ډېرې پیسې بس په دې سوچ او فکر کې ناستی وو نو دا الله نه تمه کوو چې الله تعالی یې زمونږ امر کړی وکړي. تاج بھائی ان شاء الله تاسو خو به ډیر خلک تا ګوري زمونږ ډیر زیات مینوال دي ان شاء الله ستا به ضرور مرسته کوي او استاد همت ته هم سلام کوم چې په خپه هم معذور او د هغې باوجود هم ته دا دومره محنت کې 27 سال ستا وشو په دې سختو تاسو باندې ډیر سختې مرحلې هم تیرې شوي چې ځکه تاسو په دې دومره سخت حالات کې په یو کس باندې دغه کور سنبالول ډیره ګرانه نه ده؟ یره جی اول خو مطلب دا چې هیڅ قسم پروا نه وه ځکه چې دکانو د دکانه مه خرچه کېده او په دې شپږو واته میاشت کې الله تعالی داسې زوال راوستو چې مطلب داری مونږه بیخي هغه دکان کې تاسو مطلب داری پر سکرین باندې خلکو ته خولی شي نو هغه دکان کې هر څه ختم شو او زه به تاسو ته دوم چې ما 27 ساله دکانداري وکړه خو لا اله الا الله محمد رسول الله ما سره خپلې 27 روپۍ هم نه زه به کافر یم. تاج بھائی الله دې تاسو له صبر او همت درکړي الله دې ان شاء الله زموږ ډیر زیات مینوال دي ضرور به ستاسو مرسته کوي دا کم ډیر زیات غیرتمند پښتانه دي مسافر رونه دي داسې ډیر سرمایدار خلک شته چې ان شاء الله ستاسو د پریاد ووري او ضرور به ستاسو مرسته کوي. تاج بھائی د موبایل نمبر دشته؟ موبایل شته 0347-5266-068. یو ځل بیا ووایه 0347-5266-068. جی مینوالو دا د تاج بھائی ہسٹری وو دغه مونږ تاسو ته مخامخ کیخه جی چې شپګلونه دی یو زوی لري او پخپله پخپه باندې مازور هم دی او دغه د دکان حل دی چې په دې
لگا لگا باندې داسې سودا به وارسو گزارې کې دا ډیر زیات مجبور شو د ایمات کالو کو زراغه مو د دې چې کوم اقدامات وغه می تاسو ته مخې ته کیخه نو زه امید دستاسو نه ساتم چې په دې کانټیکټ دا نمبر به په دې سکرین باندې هم چلیږي نو زه تاسو ته ریکوست کوم اجازه ریکوست کوم چې پلیز د تاج بھائی سره ودرېږي او د دې ضرور مدد وکړي تاج بھائی ډیر مسافر رونه به دي ګوري داسې سرمایدار خلک به ګورغې نه سو غوښتنه کوي یره جی بس خدای کو دې ته مودا کی خود دې کی او کس ودا سي چې غړي ډیر زیات تنګول کوي زه مې کړ چې مطلب داري هغه دغه مشرانو خبره چې سوال باندې خسړي بدی ښکاری خو بس الله تعالی دې وقیدا سي مکر هغه سي چې مطلب داري موږ یو چې موږ سره لګ لګ امداد کو نو چې د دې د کم کسان چې تنګول کوي هر وخت راځي او کوسي ته مطلب داري د خبرې اترې کوي زه هم چې دا غي نه په خلاص شو مطلب داري نور بیا الله تعالی بل کارونه کوي ان الله همت برکت په زه هم خیری کار مار جاری ساتي او زبم کا خیری کوشش کوم ان شاء الله تعالی شي ترکم اور کی صاحبین مطلب دا زب خپل کوشش جاری ساتم ډیر مننه تاج بھائی هم ستا په دې سختې باندې استاد دې دغه ته ګورونو په ایمان والله چې ډیر اگران د کیمرامین سیب ډیر زیاته اگران د یار په یو خو باندې معذور او دغه سه حل الله دې پتا سو باندې رحم کی تاج بھائی دا وختنه زما ډیر زیات مینوال دی مون خو خی او ګوري دغه زه ریکوست تاسو ته نه کوم چې دله زرګونه راولېږه یا لکونه راولېږه تاج بھائی باندې شپږ لکه روپۍ قرضدار دی شپږ لکه روپۍ یو زوی لري هغه هم دیاړي کله وي کله نی او تاج بھائی دغه دکان دی تاسو ته مخامخ دی په دې کې به د دسه دیاړي وي هغه ګیډه هم ساتل هم ډیر زیاته په مشکل دی نو دغه ریکوست زه تاسو ته کوم چې د دا کم احساسات او کومه غریبي او هغه ما تاسو ته مخامخ کیخه نو دا چې څومره هم تاسو نه کیدی شي د دې په دې نمبر باندې تاج به ایزی پیسې شته اګي او د اکاونټ پیسته دې باندې ایزی پیسې د مونږ تاسو ته دغه نه وایو چې یاره تاسو زرګونه راولېږي یا لکونه راولېږي مونږ صرف دغه تاسو ته وایو چې د چا سل روپۍ وس هم کیږي دوه سوه درې سوه یا پنځه سوه څومره وس هم کیږي په دې باندې ایزی پیسې اکاونټ دی او پلیز تاسو یو سړی وی چې یار زه ډېر نه شم یو پنځ سو روپۍ د نن سبا خو دا په پچاس روپۍ باندې ماشوم هم نه رضا کیږي نو زه تاسو ته دغه ریکویسټ کوم چې پلیز تاسو پنځ سو چې سو دو سو تین سو چې څومره هم ستاسو نه کیږي نو دا تاج بھائی دغه په دغه نمبر باندې اکاونټ دی په دې سکرین باندې به دغه نمبر چلیږي او د سره ضرور ملاتړ جوړ شي او ډېر زیات مسافر رونه دي زمونږ الله پرې رحم کړی دی سرمایه دار دي نو دغه نه زه ریکویسټ کوم او یو ځل بیا ریکویسټ کوم چې پلیز دې تاج بھائی سره ودرېږي او د مددګار شي جی کا تاج بھائی دغه دکان زه تا هم کیمرامین صاحب تاسو لګ را جوخ شي تاج بھائی چې کم دینو ډیر زیات محنت هم کړې دي د بداسې وختو د خلکو مدد کولو سکاتی هم می جدا دي دا کاتی هم دي چې د خلکو لور کولی او دا دي د خلکو لور کولی او اوس په داسې حال راغو جدا رجستر کزتا استو خې مجي نو دا ټولې ډکی دي دا د دکانو او دومره دغه دغه هغه کاتی چې کمې بده خلکو پسې لیکلې او دومره به ورکول خو اوس هر څه چې کوم دي نو دا د الله د طرف نه دي او دا د دوی باندې دغه حال راغو نو دغه ریکوست ما تاسو ته کولو نو تر نن ساته پورې دغه پروګرام چې مونږ کوم امید بس تاسو نه ساتم چې دا به ضرور شیر کوي او لایک هم کې او دا نور هیڅ هم نشي کولی دا پروګرام دومره شیر کړي چې سرمایدار مخې ته راشي او د دې تاج بھائی مددگار شي ساسو ډیره مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ